ها هلو السلام علیکم ملګرو ډیرو کسانو په ما چې په ټیک ټاک کوم ویډیو ورکړی و نو کسانو وی چې یاره دا لینک کلیک بدلنه موږ ته چل وخیا چې یاره اصل کې به د کینیډا ایمیګریشن فیر ته اپلای څنګه کوو نو الته خو به ته خپل سی وی اپلوډ کې صحیح ده چې ته سی وی اپلوډ کې نو اول ته لګ د سی وی چل خیم دا زما سی وی ده سی وی کې دا سی ولیکه چې خپل نوم ولیکه او ستا چې کم کرنٹ رول دی کرنټلی چې ته څه کې هغه ولیکه ټیک شو خپل ټیمپورري پرمننت ایډرس ولیکه موبایل نمبر دی ولیکه ایمیل ایډرس دی ولیکه ټیک شو چې دغه وشو نو بیا به پروفایل کې دا یو ځای کې ټیکسټ دی دا به صرف ولیکې چې یاره زه انټرسټډ په څه کې یم او زه موټیویټډ په څه کې یم صحیح شو څه غواړم نو هغه صرف هغه خپل انټرسټ په دلته کې ولیکې یو خبره شوه بیا ستا ورک ایکسپیرینس دی نو د ډیکریزینګ آرډر کې ولیکه لکه مطلب کوم چې ته ریسنټلی کار کې هغه مخکې ولیکه او په کم ځای کې او په کم کنټري کې یا په کم سیټي کې ټیک شو نو په دې طریقه به دا ولیکې لاندې به سره سمپلی ولیکې چې یاره زما بیسیک رول دلته کې څه دی زه بیسیک څه کار کوم څه ریسپانسیبিলিټي ده زما هغه ولیکه او د کم تاریخ نه د کم تاریخ پورې دغه ولیکه صحیح شو داسې یو ډاټ فلور کوه چې سیپریټ شیخ کاری ګوره بیا دا زما دویم د دې نه مخکې زما دا رول و صحیح شو په دې ځای کې و په دې سیټي کې و ما به دا کار کوو د دې تاریخ نه والا او د دې تاریخ پورې ټیک شو د دې نه مخکې زما دا جاب و ما په دې ځای کې کوو په دې انسټیټیوشن کې کوو او په دې ایریا کې کوو دونه زما جاب ډیسکرپشن و د دې تاریخ نه دې تاریخ پورې نو دغه سي ورک ایکسپیرینس مخکې لیکي دا مخکې لیکي د ایجوکیشن نه ټیک شو مطلب چې څنګه نظر وګورئ ستا په سی وی باندې نو ستا د نوم او ستا رول او ستا ایریا صحیح شو ستا انټرست او ستا ورک ایکسپیرینس هغه ته ډایرکټ ښکاره شي د هغې نه وروسته چې ته راشې ستا ایجوکیشن دی نو تا په کم یونیورسټۍ کې سبق ویلی دی کم پروګرام دی کړی دی د ستا د سبجیکټ نه څه نوم او دا یونیورسټي په کم ایریا کې وه په کم سیټي کې وه هغه ولیکه بیا کم موډیول ستا ویلي دي کم میجر موډیول چې دي څلور پنځه هغه ورته ولیکه او د کم تاریخ نه کم تاریخ پورې دا سبق ما وی یعنی نو ایجوکیشن کې دا یو بولټ پوینټ شو ستا دا دویم شو دا دریم شو دغه شانتي اډیشنل کوالیفیکیشن ورسره ولیکه چې یاره ما دا سرټیفیکیټ یې اخیستی دي دا سیمینار یې مې اټینډ کړي دي ما ته دا ایوارډز میلاو شوي دي هر څه چې دي نو هغه په دې اډیشنل کوالیفیکیشن کې ولیکه پبلشډ ورک کې کتا څه کار پبلش کړی لکه دلته کې زما یونیورسيټي لیکچرز ما په یوټیوب چینل ریکارډ کړي هم ورکړی دی کلیکبل لینک دی کوچینګ ویب سایټ زما په دې کو ما کوچینګ کوو یو کې دا یو بوک ما پبلش کړی دی دا غي لینک مو ورکړی په امازون باندې چې کوم خرڅيږي دا یو درې ریسرچ ارټیکل ما پبلش کړی نو هغه مې پکې ورکړي دله مې اکیډمیک ورک نوم ورکړی دی چې دا اکیډمیک ورک زما پبلش شوی دی دا غي نو وروسته مې خپل سوشل میډیا لینکس ورکړي دي نو په ریسنت سیریز کې ماته د ښکاری چې راستا سوشل میډیا لینکس دي هغه ډیر میټر کوي چې دا کلیکبل لینکس ستا په سی وی کې نو په یوټیوب باندې زما سونه فالوورز دي لینک کم یو دی ټیک شو ټیک ټاک او زما سونه فالوور دي کم لینک دی فیسبوک او سونه فالوور دي کم لینک دی ټیک شو چې تا کنټرول ونسي او په دې باندې کلیک کې نو دا به ډایرکټ براوزر کولاوي او تا به بوزي د چینل ته صحیح ده کم په سی وی کې چې تا لینک ورکړی د کوم سوشل میډیا پلیټ فارم لینک ورکړی نو چې کنټرول ونه سي کلیک کې هغه ته به ډایرکټ راځي دا زما چې دا نو یوټیوب چینل کولاو شو نو دا چې دغه شو د پښانتي ک په دې باندې کلیک کړئ ټیک ټاک ته براشي نو یاره اندازه به ته کم اوس کوم شي چې یاره دا سړی سونه جنون دی ریل دی صحیح شو ستاسو سی وی نه ستاسو سی وی د ډیزاین ستاسو پبلشډ ورک نه ستاسو پبلیکیشن نه ستاسو ګیون لینکس نه ستاسو پته لګي چې یاره تاسو نه جنونې سونه نه سونه رښتیا سونه دروغ نو د سی وی نه هغه ستاسو اندازه غستې شي چې یاره د تمو کار اپر کو کنه کو صرف دونه ډیسیژن بوالي چې یاره کدا که زما خوخي زه به ته په دې نمبر کال وکم یا به ته په دې باندې ایمیل وکم صحیح ده نور تا چې کوم شی منشن کړی دی چې یاره زه سی او اینڈ ډایریکټر ایٹ اف ای سی یم کنه فیروز ویزا کنسلټنسي کې زه کار کوم نو کپرس کې د په ګوګل باندې هم دغه شی سرچ کی نو پکار دی چې هغه ته ډایرکټ راشي کله په ګوګل باندې ستا جاب او ستا ځکه دغه کی سرچ کی نو چې یاره په ګوګل باندې هم ستا یو پروفایل ګوګل باندې خپل پروفایل اډ کول ډیر آسان کار دی چې هغه ښکاری چې یاره واقعي د چې د دلته کې د داس انلاین پریزنس شته
ټیک شو. دغه شانتې چې کوم زما سوشل میډیا ټایټلز دي که هغه سرچ کړي صحیح شو، نو دغه به راځي چې یاره دا یې لینکډین پروفایل دی، دا یوټیوب پروفایل دی، دا یې ویډیوز دي په ګوګل باندې. نو الریډي اندازه ورته وشوه چې یاره دا سړی جنون دی. ښه اوس راځو اکچوال کار له. صحیح شو. نو دا خو ما تاسو ته سی وي وښوه چې یاره سی وي په دې طریقه باندې جوړول غواړي، ځکه چې اوس به یې موږ اپلوډ کوو د امیګریشن فیر ته که نه، دا به کلوز کو. دلته کې به راشو، هر سړی وایي چې لینک کوم ځای کې دی که نه، نو لینک داسې ګور نیو فاونډلینډ صحیح شو ان لیبراډور د دې پروګرام نه نومو نیو فاونډلینډ ان لیبراډور ورچوال ایونت ډایرکټ تا ته راغی نه دغه راواله په دغه باندې کلیک کا چې دې ځای ته تراشي په ګوګل کې ورکا نیو فاونډلینډ ان لیبراډور ورچوال ایونت 2024 په دې لینک باندې کلیک کړئ اوپن کا اولنې لینک ته ګوره دا لینک ته نیو فاونډلینډ ان لیبراډور کینیډا 4.vfairs.ca صحیح شو. دې ته چې ته رالې نو تا ته وایي چې د میډل ایسټ او د ساوث ایشیا لپاره زموږ دوه ایونټس دي نه وی ګو لایو آن جنوري 18 2024 6 pm GST. نو دا 6 pm GST چې دی زمونږ پاکستاني ټایم 7 pm دی GST چې دی 6 pm دی ټیک شو یو غنټه فرق دی. نو د په شانتي دا ته کولای شي سیمپلی په دې رجسټر نو باندې کلیک وهل دی رجسټر نو باندې کلیک وه چې ته په رجسټر نو باندې کلیک کې نو تا به داسې یو پیج ته راولي سمپل نایس اینډ ایزي. ګورئ یو څو څیزونه دي دومره اوږد پیج نه دی چوز سی وي دلته به سی وي اپلوډ کړې دلته به چې ناټ روبوټ سبمیټ وکړې خبره ختم. فرست نیم کې ورته ولیکه چې زما نوم فیروز دی اولنی لیټر کیپیټل لیکه انګلیش ګرامر رولز پکې فالو کوئ. لاست نیم چې دی زما خان دی صحیح شو. ایمیل چې دی زه به خپل ورکړم چې فیروز خان fec@gmail.com صحیح شو. سټیزنشپ دې د کوم ځای دی ته د کوم ځای سټیزن یې نو زه کرنټلی د پاکستان سټیزن یم. بیا چې دی کنټري اف ریزیډنس اوسېږي په کوم ځای کې نو زه په پاکستان کې چې پی کلیک کې ډایرکټ پاکستان ته راشي. ایجوکیشن لیول دې څه دی نو زما ایجوکیشن لیول ماسټرز دی نو دلته به ماسټرز ولیکو. ورک ایکسپیرینس زما په څه کې دی نو کنسلټنسي که پکې راځي construction finance ایجوکیشن هم زما بیک گراوند دی نو که ایجوکیشن پکې راځي ایجوکیشن هم ټیک دی. نور به هغو ته زما د سی وي نه پته لګي. پوسټ سیکنډري ایجوکیشن کې ما ټیچینګ هم کړی دغه یو ایکسپیرینس نشته. have you taken the LCEX نو دا ما نه دی کړی دا به یو شی دا په ګوګل باندې سرچ کړئ چې دا څه ته وایي که تاسو کړی یس ورته ووایي که تاسو نه یې کړی نو ورته ووایي. لینګویج په انګلیش کې فلوئنټ یې نو ما ته ښکاري زه فلوئنټ یم په انګلیش کې. have you taken an English language proficiency exam څه انګلیش ټیسټ دې کړی دی لکه پی ټي آیلټس ټویفل ډولینګو ELLT دا مختلف انګلیش ټیسټونه دي نو که دې کړي جو یس وهه که دې نه یې کړي نو نو وهه او که ته انګلیش سپیکر یې نو بیا به دا دویم کلیک کړي چې یاره زه انګلیش زما فرست لینګویج دی نو خو فرست لینګویج نه دی انګلیش ټیسټ مې نه دی کړی نو به ووایم ټیک ده. بیا به راشو دې خبرې له چې ته په فرنچ کې فلوئنټ یې که نه ځکه په کینیډا کې میجارټي پاپولیشن فرنچ هم دی د دې په ویب سایټ او هر څه باندې به تا ته د فرنچ دغه ډېر ښکاري نو ته په فرنچ کې فلوئنټ یې زه نه یم نو نو. have you taken a French language exam نو فرنچ لینګویج اگزام که دې نه یې کړی نو نو ووهه که دې کړی یس ووهه که فرنچ ستا مدر ټنګ وي نو بیا به دا نو ووایې ټیک ده. نو موږ نه دی کړی نو به ووهو. in which country did you attend post secondary education post secondary education تا کوم ځای کې کړی نو ما په پاکستان کې کړی. what questions do you have about living in Newfoundland and Labrador ستاسو questions دي که نه نو د دې ځای کې د اوسېدو په باره کې ستاسو question دي نو ته داسې لیکلی شي چې is it expensive to live there صحیح شو. هلته کې اوسېده چې دي نو ایکسپنسیو دي که څنګه دي یو کوېسچن ته دا هم کولی شي. ته بل کوېسچن دا هم ولیکې چې یاره is there any opportunity صحیح شو. ګوره که دا سور لاین راشي سپیلنګ دې غلط دی رایټ یې کلیک کوه هلته ووهه صحیح ده. is there any opportunity for صحیح شو که ته هر څه کار کوې که نه میسنز د میسنز دپاره څه اپرچونټي شته
که فرض کې ته ګیلکار یې، که ته فرض کې ترکاڼ نو وډ کارپینټر ورته ووایه چې د کارپینټر دپاره چې دی نو څه اپورچونټي شته که نه داسې کوېسچنز ستا مختلف راتلی شي. زه دا ویلی شم چې is there any opportunity for establishing business connections with potential international sponsors. صحیح شو؟ دا دغه راتلی شي زما. بل کوېسچن زما دا راتلی شي چې can I become a registered visa consultant or point of contact for international work or this job sponsors. دا کوېسچن چې دی دا به د هر سړي دغه یې ښه جدا جدا یې ټیک شو. د هر سړي په ذهن کې چې څه د دې نیو فاونډلینډ او لیبراډور په باره کې ستا څه کوېسچن وي نو هغه کوېسچن یې به ته لیکې. زما په زړه کې دا وي کیدای شي ستا باره کې زه ډفرنټ دي چې یاره ایکسپنسیو څونه دی، ما ته پکې پلانکې جاب میلاویدی شي که نو زه خپله ویزه ایکسټینډ کولی شم که نو دا ملټیپل کوېسچنز کیدای شي. ټیک شو. ریسپانس 1 what are you hoping to gain from attending this virtual event؟ نو دا ایونټ چې ته اټینډ کې نو ته یې ولې اټینډ کې؟ ته ترې څه غواړې د دې ایونټ نه چې ما ته څه میلاو شوی یا څه فایده ما اوچته کړې ده د ایونټ نه؟ نو دا ته ولې اټینډ کې؟ 3 ریسپانسز به ورکې. جواب نمبر 1، جواب نمبر 2، جواب نمبر 3. 3 جوابونه به ورکې. ټیک ده. اولنی جواب به زه دا ورکړم چې یاره I want to understand how to establish a business relationship with potential international visa sponsors so I could help my clients. صحیح شو؟ دا به زما یو جواب وي چې یاره زه خو یې د دې لپاره اټینډ کوم که چې ته ویزا سپانسرز پکې او حقیقت هم دا دی که ته ویزا سپانسرز پکې او وایي چې یاره موږ جابونه ورکوو زموږ سره په دې شي کنټیکټ وکړئ نو موږ به تاسو له ورک پرمټ درکړو هغه دغه نو زه به د هغې کسانو سره رابطه جوړه کړم، خبرې اترې به ورسره وکړم. که ستاسو ورک پرمټ یې پکار وي نو هغه به تاسو له درکړم. ټیک ده. نو دغه یې دپاره زه اټینډ کوم په خپله باندې. ریسپانس نمبر 2 چې زه یې ولې اټینډ کوم نو ریسپانس نمبر 2 دا کیدای شي ځکه یې اټینډ کوم چې I want to understand living and working situation in Newfoundland and Labrador. صحیح شو؟ زه یم چې یاره living او working situation په Newfoundland او Labrador کې څنګه دی او I want to understand the Canadian صحیح شو immigration system a little better. صحیح شو. زه څه غواړم چې زه دا کنیډین امیګریشن سیستم چې دی دا لږ نور ښه انډرسټینډ کړم. نو دا زما 3 انسرز شو د دغې کوېسچن لپاره. ټیک شو. بیا وایي how did you find about this event؟ نو تا ته د دې شي نه د کوم ځای نه تا ته پته ولګېده چې موږ دا ایونټ کوو دا نیو فاونډلینډ والا؟ نو ما ته خو د سوشل میډیا نه پته لګېدلې کېدای شي تاسو د فرینډز فیملي ویلي نو دا بل کلیک کوئ. که تا ته چا هسې په خولې باندې ویلي چې یاره څوک درسره میلاو شوی چې هلکه دا شی وکړه یا بل څه سورس وي نو هغه کلیک کړه. ما ته خو سوشل میډیا نه پته لګېدلې. ټیک شو. ګوره د سر نه درته یو وار هسې ریمایند کوم چې ما خپل فرست نیم ورکړو، لاست نیم مې ورکړو، خپل ایمیل مې ورکړو، سټیزنشپ مې پاکستانی دی، اوسېږم په پاکستان کې، ایجوکیشن مې ماسټر کړی دی، ورک ایکسپیرینس مې په ایجوکیشن کې دی، په دې ځای کې ما ټیچینګ کړی دی، دا ټیسټ زما سره نشته، لینګویج چې دی زما انګلیش دی، فلوینټ په انګلیش کې یم سوري. ها بل چې دی انګلیش اگزام have you taken
ښه دا اگزام خو ما کړی دی رښتیا د دې خو د یس ورکو آیلټس مې کړی دی او سکور مې 7 بینډ و ښه دی چې دا مې پکې ولیدو هلکه دا خو زما یې شو ها په فرنچ کې چې دی نو زه نه یم فلوئنټ نو مې کو او هیو یو ټیکن فرنچ لینګویج پروفیشنسي اگزام نو فرنچ لینګویج اگزام ما نه دی کړی د آیلټس په شان چې څنګه اگزام یې ما نه دی کړی په فرنچ کې ښه پوسټ سیکنډري ایجوکیشن دې کوم ځای کړی پاکستان کې مې کړی کوېسچن نمبر 1 زما دا و چې ایکسپنسیو دی په دغه ځای کې لیوینګ که نه دی د potential international sponsor پکې شته که نشته international job sponsor دپاره زه څنګه ځان رجسټر کړم دا زما کوېسچنې وې او ریسپانسز چې دي زما دا 3 ریسپانسز وو او ما ته پته د سوشل میډیا نه لګېدلې وه نو زه به اوس خپله سی وي while it is not a requirement to upload your resume, we do recommend that you upload a recent and detailed resume at the time of registration. This will assist in connecting with an employer who holds an open vacancy for which you are eligible to apply. Applicants are encouraged to follow a TET CV template. صحیح شو؟ نو داسې کار وکړه چې دا خو مفت نه دی 100% پرانه یاد نه دی چې ته به سی وي خامخا اپلوډ کړې خپله خو یې که اپلوډ کړې نو ښه خبره ده چې د امپلایر سره ریلیونټ دغی نو امپلایر به در سره کنټیکټ وکړي. Any uploaded resume will be shared with eligible employers. نو چې کومه سی وي ته دغه کې اپلوډ کې نو eligible employer ته به موږ لیږو. زه به دلته کې خپله سی وي سلیکټ کړم صحیح ده ګوره ما چې کوم ځای کې خپله سی وي سیو کړې ده ما په ډیسکټاپ کې ډایرکټ سیو کړې ده دا زما سی وي ده دا نوم مو ته لیکلی دی دا به اوپن کړم صحیح شو دې ته وخته ټیک شو بیا به داسې کار وکړي چې زه روبوټ نه یم په دې به کلیک کړې دی وایي ټیک شو پلیز میک شور to download this CV template and upload CV ها اوکې ده CV به وایي په دې ټمپلیټ کې اپلوډ کړې سی وي چې ده که نه نو هغه به وایي خپله داسې جوړی ښه بایي داسې کار به کوئ چې سی وي به تاسو دا ډکوئ که نه په دې کې به ګوره څنګه چل کې attendees are encouraged to use the attached template to format their resume for employers to review during the WeFair event. Here are some helpful tips as you include information. Name and contact information ولیکه صحیح شو include your name, phone number, email address صحیح شو professional summary list of explain why you are capable and reliable employee skills and abilities دی ولیکه چې list your technical skills صحیح شو بیا ورک ایکسپیرینس دی ولیکه چې all relevant work experience education دی ولیکه چې list the most recent education دا education څه کړی دی professional certifications دي څه اخیستي دي بایي هغه کومه سی وي چې ما اپلوډ کړي ده خپله جوړه کړي ده هم هغه شی دی ښه په دې کې څه چینجز نشته که زما دغه په شان جوړه کړې هغه هم صحیح ده دې چې څه وایي هم هغه شی دی ګوره فرست نیم فیملی نیم دی ولیکو صحیح شو سیټي ټلیفون نمبر او دا دی ولیکو سمري دی ولیکلی چې زه څه کول غواړم ورک ایکسپیرینس دی ولیکو ایجوکیشن دی ولیکو ریلیونټ سکل دی ولیکو پروفیشنل سرټیفیکیشن هوبهو هغه سی وي ده دا سی وي چې ده که نه دا ما د ننې ورځې پورې دا فارمیټ ته دې ګورئ نه و لیدلی ښه چې دې داسې سی وي غواړي خو ما اټومیټیکلي خپله سی وي تاسو ته وښوه او اګزیکټ تاسو ته به پته ولګي چې یاره بیخي زما هغه سی وي هم دغه شانتې ده څنګه چې دې غواړي نو په ما باندې څه ایډیټینګ نه راځي زه به ستاسو د مخې اوس په دې ټک سبمیټ کړم ګوره دا سبمیټ ووه error please validate the captcha captcha test وایي بیا ورته دا چې دی دې ته نښه وکړه صحیح شو نښه مو ورته وکړه سی وي مو ورته خېجولي ګوره چې دلته تا ته پی ډي اف ښکاري سی وي ستا ختلې ده نښه سبمیټ سبمیټ مې ووهو سبمیټ مې ووهو څه وایي form is successfully submitted thank you for your registration دغه registration د نور پکې هېڅ هم نشته دغه شانتې ځان له پخپله وکئ او ما مه تنګوئ ډېره مننه مهرباني او یوټیوب چینل فالو کړئ چې دغه شان ویډیوګانې درته کوم ایون د سټډي ویزې د اپلای دپاره د ویزټ ویزې د اپلای دپاره د ورک پرمټ د اپلای دپاره د انګلیش ټسټ د پاس کولو دپاره ټولې ویډیوګانې درته دغه شانتې کوم په ویډیو کې هم په سکرین ریکارډینګ کوم نو دا یوټیوب چینل مې سبسکرایب کړئ ډېره مننه تھینک